أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي زمن د زمر او درنا ٹی وی کتونکو زمن د سوشل میڈیا د پیج سمر کتونکو چې کم دی د دوانو پیجونو او بقاعده دینه چې سمر مسلمانانو دی هغه ته د خپل طرف نه سلام پیش کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستانو ز نن یو ډیر بهترین عمل سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته معلومات دي چې ما به د خپل چینل کې د جادو تاریخ هم بیان کړ، د جادو علامات هم ما بیان کړ. جادو ډیر عام شوی دی، خلک اکثر د حسد او د بغض د وجې نه د جادو گزار په خلکو باندې کوي. د هغې سه د هغې کاروبار تباه شي، د هغې صحت تباه شي، په کور کې بې اتفاقي مسلې دا راځي، تاوانونه راشي. نن د هغې د علاج په باره کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم. اکثر بیا خلک غریبانان ګرځي، معاملانو ته ټلیفونونه کوي او هغوی ته مختلفې پیسې والي، بیا هم کار ونه شي. نو زه د دې باره کې راغلی ما چې تاسو ته زه په خپله یو عمل وخیم او هغې سره تاسو ته شفا میلو شي. نو جادو په مختلف طریقو باندې کیږي. بعضې وخت کې په یو فرد باندې کیږي، بعضې وخت کې پوره خاندان په کور باندې کیږي. د هغې سره بیا په کور کې بې اتفاقي، جنگ جګړې او دا مسلې جوړیږي. نو که هر قسم جادویي تاسو زما دا ویډیو په غور سره وګورئ او زموږ چینل چې کوم دی دا لازمی سبسکرایب کړئ. چې کوم پیج والا دي هغې زموږ پیجونه لایک کړئ. دې سره بدایي چې زموږ سره څومره افراد ډیری، نو هغې سره به هغه خلکو ته فایده ډیره رسیږي. کوم پیجونو والا چې دي هغوی دا ویډیو د نورو مسلمانانو سره په نیت د ثواب دا شیر کوي. خجی کچرته په چا باندې د جادو اثرات او دا شی ډیر زیات شوی دی، ځکه چې هر دویم ټلیفون ما ته راځي نو هغه د جادو شکایت یې هغوی ته پخپله وایي چې موږ باندې د جادو اثر دی. نو دا زما ویډیو، زما د الفاظ، د آیات کریمه، د صورت نومو دا بالکل غور سره واورئ، چې بیا وروسته بیا ما ته میسج نه کوئ، ځکه چې زمونږ کارونه ډیر زیات دي نوی فارغ بیا جواب ورکولو ته. قرآن کې الله فرمایي چې سوره یونس آیت نمبر 81، آیت نمبر 81، قال موسی ما جئتم به السحر ان الله سیبطله ان الله لا یصلح عمل المفسدین. سوره یونس آیت نمبر 81 یو اتیایم کې دا ډیر یو طاقتور عمل دی د جادو خلاف، د جادو په علاج کې. لول که څوک وایي چې موږ په خپل علاج وکړو، نو د پیر یا د اتوار د یکشنبې یا د دوشنبې په شپه باندې به د دې نه مخکې یولس ځل درود قادری وای او وروسته موږ ته درود قادری وای او څوارلس سوه ځل به دا په منځ کې ووایي. دا د دې زکات دی. درود قادری که چاته یاد دی، اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آله و عطرته بعدد کل معلوم لک. که چاته دا نه یاد، نو عام په مونځ کې چې کوم درود مونږ وایو هغه دی ووایي. څوارلس سوه ځله چې دا ووایي، د هغې نه پس دی په مریض د مریض علاج په څلور طریقو سره کولی شي. څلور طریقې څه دي؟ یو خو به دا طریقه ده چې مریض ولا راغی او په هغه باندې د جادو اثراتو، یولس ځل د مخکې درود ووایي، یولس ځل د آیت کریمه ووایي، یولس ځل د بیا درود شریف ووایي په هغه د دم کې. یو طریقې علاج دا دی. دویمه طریقه علاج دا دی چې یولس ځل درود شریف، بیا دا آیات، بیا یولس ځل درود شریف او اوبه باندې دم کې. اوبه د مریض لم ورکي او په هغه کور کې په دیوالونو باندې په ځمکه نه چې اوبه پکې خپې پرې رانشي لکه بیا دبي بیا راځي، نو په دیوالونو باندې د تیر چاپېره دا واچوي. که په کور باندې سحر وي نو انشاء الله العزیز ختم بشي. دریم طریقه دا ده که یو سړی باندې جادو شوی نو هغې باندې د صادر واچوي. عمده طریقه ده یولس ځل درود شریف، یولس ځل آیات کریمه او یولس ځل بیا درود شریف دا د په اوبو باندې دم کی په مریض د صادر واچوي او دا اوبو ساس کی یا چڼکاو دا د پاغې باندې وکي.
ان شاء الله العزیز دا سه مجرب علاج دی چې امرز بتا تم دعا کوي او ما ته هم دعا کوي دا کم اعمال چې دی داخلک په یوټیوب باندې خلکو ته نخي خو زه ان شاء الله العزیز دا سه خبره بتا سونه نه پټوم او ان شاء الله العزیز هر قسم عمل چې تاسو ته او د خودلوي او تاسو کولای شي نو زه به تاسو ته خیم خسلورم طریقه چې کومه ده دا خو درې طریقې شولې دا مریشوس یو کور باندې مکمل سحر شوی دی جادور باندې شوی دی هغې سره څنګه چې تاسو ته معارض وکړو چې کور کې جنگ جګړې بې اتفاقي تاوانونه بې برکتي دا راشي او هغوی وایي چې مو باندې دا شوي دي نو څلور میخونه به راوالئ په هغې باندې هم په همدغه طریقه چې څنګه ویل یوله ځل درود شریف یوله ځل آیات کریمه یوله ځله بیا درود شریف په هغه څلور میخونو باندې به دم کوي او د کور په څلورو ګټونو کې به دا خخ کوي ان شاء الله العزیز که څومره هم طاقتور جادوي او څومره هم خطرناک جادوي الله به د خپل کلام په برکت باندې ختم کی د نور ویډیوګانو دپاره د بهترین مشورو دپاره زمونږ ویډیو باندې کمنټس وکړي لایک یې کوي ان شاء الله العزیز د داسې بل مجرب عمل سره به ستاسو په خدمت کې بیا حاضرېږم تر هغې پورې مالا اجازت راکوي د الله په امان.